سلامونه ملګرو، هیله صحتمند به یاست. خو په خیر زه یم او پته هم در تاسو ګورئ ټیکنیکل همدر یوټیوب چینل. یو ځل بیا راځو د شاپیفای تر ټولو مهمه ویډیو چې په پروشاتو کې ډیر زیات رول لري. هغه کسان چې غواړي په شاپیفای کې کار وکوي او په صحیح شکل باندې پروشات وکړي، پروشات یې زیات سي او اورډر یې هم ریټرن بیرته نسی، نو تاسو باید په خپل سٹور کې ټریکینګ سیستم فعال کړئ، یعنی اورډر ټریکینګ. که مشتری یو اورډر پلیس کړي متأثر له تاسو یو جنس واخلي، نو مشتری باید وکولای شي چې خپل اورډر ټریک کړي تر کوم ځای پورې رسیدلی، په کوم حالات کې دا اورډر پروډکټ حرکت راکړی دی، مو ته رسیدلی نه رسیدلی، پروډکټ تکمیل شوی دی، مو تر پورې رسیدلی که نه رسیدلی. یعنی مشتری ته باید مکمل معلومات وسی. دا د چیز په واسطه باندې کیږي، د ټریکینګ اپلیکیشن په واسطه باندې. کوم اپلیکیشن دا څه ډول کارول کیږي، څه ډول تنظیم کیږي، دې ویډیو کې ان شاء الله مکمل تاسو ته ښیم. لومړی راځي ګوري مشتری راځي د خپل د مو تاسو سٹور ده د ټریک اور اورډر په نوم باندې تاسو ته په منیو کې یو اپشن ورته ورکوي، یا په کټ ټریک اورډر په نوم باندې، ټریک مای اورډر په نوم باندې نوم تاسو ورته انتخابوي. ما ټریک اور اورډر په نوم باندې ورته ورکړی دا اپشن. تاسو کوشش کوئ چې ټریک نمبر خپل د اورډر نمبر ورته ورکړئ، ورته سیټ کړئ. مثال د مو ته یو اورډر پلیس شوی ده د 101 په نوم باندې په دې ټریک نمبر باندې، په دې دا هم د اورډر نمبر ما ورکړی ده، هم د ټریک نمبر، ترڅو مشتری ته اسانه سره موږ تاسو پروډکټ پیدا کړي. البته خپل پروډکټ هغه ټریکینګ پیدا کړي. اوس په مشتری په دې کلیک کوي، مشتری چې کلیک وکړي د اورډر د مشتری په کوم حالات کې ده اورډر شوی ده، اورډر ریډي ده، ان دې ته ماده د اورډر و مشتری ته ورسي. کله چې ان ترانزیت حالت ته لاړ شي، ان ترانزیت په دې وړلو په حال کې بسي، ورسته چې مشتری ته یعنی خپل ولېګل سو مشتری ته بیا اوټ اف ډیلیوري سي. کله چې ډیلیوري سو یعنی اورډر مشتری ته تر پورې ورسېده، نو دا د مشتری لپاره ډیر ضرور ده چې دا په ویب سټ کې موجود وي یا په شاپیفای سٹور کې موجود وي. مشتری ته اساني پیدا کوي، مشتری په دې باور پیدا کوي او دا خپل سٹور په پیشرفته حالات ته ځي چې ترڅو مشتری وکولای شي اورډر ټریک کړي. اوس راځو دا اپشن څنګه فعال کوو. تاسو ته عملي شاپیفای په سٹور کې درته ښایم، عملي زو سٹور ته خو تاسو کله خپل سٹور ته راسئ، تاسو سٹور په دې حالت باندې نه بده د ټریک اور اورډر په نوم باندې دلته نه منیو وي، نه اپشن وي، نه به ایپس وي. کوم ایپس تاسو انسټالوئ؟ راځو به شاپیفای سٹور ته. شاپیفای سٹور ته سره لاس لومړی تاسو ایپس ته راسئ. په ایپس کې دلته چې ولیکئ، دلته ولیکئ ټریک چې مو ولیکل او انټر وکړئ. دلته ګورئ نه ټریک چې مو ولیکل، تاسو به کوم یو کې همدغه ټریک یو دوه درې اورډر ټریکینګ دغه ایپس په کلیک کړئ. د ویډیو مسلسل وګورئ ترڅو تاسو وکولای شئ چې همدا اپلیکیشن استفاده کړئ په صحیح شکل باندې او اورډر منیجمنت ښه صحیح پیدا کړئ. نو را به تاسو دلته دا ټریک یو درې انتخاب کوئ، انسټال وکړئ. همدغه اپلیکیشن انسټال کړئ، دا فری ده، تاسو فری کولای شئ استفاده کړئ. ښه اوس دا انسټال شو. کله چې دا انسټال شو دا ایپ دلته پین کړئ، ایپس هم پین کو. ورس براسه د ټریکینګ پیج ته، ټریکینګ پیج ته سره لاس دغه ټریکینګ فلم فهم دی حالت باندې کار کوي. کسټمایز ته راسي که چیرته هم دغه ور ډیفالت حالت هم ده، کله تاسو سپورټ بدلوي ټریکینګ بدلولای شئ، خو دغه ډیفالت په دغه صحیح دیمز ده. همدا شان تاسو کولای شئ چې لی اوټ ور بدل کړئ. همدا تاسو لی اوټ د لی اوټ ته په دې شکل باندې کار کوي، کولای شئ دې ته بدل کړئ. هر یو تاسو خوښیږي هغه ته بدلولای شئ. ما خپل همدا ایمیج ته خوښیږي، کولای شئ ایمیج مو تبدیل کړئ، ته یو بل ایمیج ورته انتخاب کړئ. د ټریکینګ ته همدا ښه صحیح ده، مانند هم دی ورکې د پروډکټ روان ده او مشتری ته انتقالیږي، نو دا صحیح ده. او په دې کې دیم زوم دا ورته انتخابولای شئ، همدغه دیم صحیح ده ما په خوښه باندې. اوس تاسو راځئ په دې کې دا ورته انتخاب کړل. لدی ورسته تاسو باید کوم کارونه وکوئ. لدی ورسته راځي په دې کې اورډر د کوم اورډرونو سره راغلي هغه اورډرونو ته مکمل خرکی په دې کې په کوم حالات کې پلپیر دي. تاسو ته مهم شی ست اورډر نه ټریکینګ نمبر ده. اوس ګوره دی اورډر ته مو ټریکینګ نمبر اټ کړی ده، اما هغه نمبر ته اټ کړی دی چې کوم دی اورډر ده. ټریکینګ نمبر باید تاسو ورته اټ کړئ. دې اټ کول لپاره به تاسو راسي لومړی درته اورډر ته اورډر صفحه ته کله را لاس په دې ځای کې دغه اورډر د اورډر تاسو ته راغلی ده، تاسو اورډر راغلی تاسو ټریکینګ نمبر اټ کړئ. دلته به مارکس فلفیلډ انتخاب کړئ، په دې برخه کې به ټریکینګ نمبر ورته اټ کړئ. کوشش وکړئ تاسو د اورډر نمبر ورته ټریکینګ نمبر هم کړئ ترڅو مشتری ته اساني شي. اوس دا ورته انتخاب کو که کوم کوریر تاسو انتخاب وایي، په کوم کوریر باندې تاسو هغه جنس لګي او مشتری ته هغه انتخاب ولې هغه هیواد مربوط، او که چې تاسو ډراپ شپینګ کوئ نو جنس ډراپ شپینګ کمپنی خپل انتقالوي به تاسو مورته انتخاب وي او مارکس فلفیلډ انتخاب کړئ. اوس دا پروډکټ و مشتری ته لګلو په حال کې سو
نو دا ټول معلومات هغه ایمیل ته مرته لګل کیږي مشتری ته. اوس راځي مشتری ته خو آرډر ټریکینګ نمبر معلوم شو چې 1200. اوس همدغه اپلیکیشن باندې موږ تاسو څنګه کولی شو چې خپل منیو ته راولو، دلته ټایټل ته راولو، ته منیوګانو کې اضافه کوو. دې لپاره به ته راسې په ټریکینګ کې به اول وګورې ټول اپشنونه چک کړه. ښه دلته راسې ګوره نور خاص شی نه پکې چینجېږي، عمومي صفحه ده راغلې ده. دوم قدم کې راځي ټریکینګ پیج ته، پیج هم تیار انتخاب کو، دغه پیج ورته انتخاب کړل، لنګویج انتخاب ده، آرډر ده، په دې کې باقي څه نه دي پاته، دغه ساده شیان دي، نور څه شی نه کې تغیرېږي. کوم پیډ پلان موږ نه پکې اخلو. اوس راځي غواړو چې همدغه یوسې خپل صفحې ته. دې لپاره به لومړی ته څه وکړئ، لومړی به منیو ورته اړ کړئ. منیو لپاره به کانټینټ ته راسئ، په کانټینټ کې به منیو کلیک وکوئ، منیو دې کلیک وکول، همدغه مین منیو ته به راسئ. مین منیو نوی دلته منیو جوړوم، نوی منیو جوړوم د ټریکینګ ارنوم تو لیبل ارنوم سور کوي، ټریکینګ مای آرډر دا ورته ورکوي. ته لینک به کوم لینک ورکوي، دلته که اتومات ایپس ته ته راسې، دغه ایپس تا ته راخیستی وله ایپس ته انتخاب یې کوي، نه و راخیستی همدغه د ایپس لینک همدا لینک ته خپله ګوره سلاش ایپس بیا سلاش ټریکینګ 1 2 3 دا خپل ایپس لینک اتومات ته راوړول، دا به تاسو انتخاب کړئ. اوس ایپ انتخاب سو، دا کته بل شی انتخاب سو، دا ریموو کړه، دا ګوره تیار اوس انتخاب سو. کله چې دا سخره سو، دا ایپ اوس انتخاب سو، راځي وروسته په سیو باندې کلیک کوئ. اوس یې موږ ګورو چې دا موږ تاسو منیو ته اړ شوی که نه اړ شوی. په دې لپاره به راځئ دلته به کلیک وکړئ، په ټریک مای آرډر به کلیک کوئ، دا ګوره اړ شوی ده. اوس راځم زه ګورم آرډر ګورم، دې لپاره دوه آرډر راغلي ولو، په هغه دوه آرډر دواړه باندې ټیسټ آرډرونه باندې ګورو. دا ده یو آرډر چک ورته، بل هم درته چک کوي. اوس آرډر نمبر باندې آرډر نمبر ورکوي، د آرډر معلومات هغه مشتری ته ورکوي. مشتری آرډر نمبر خپل همغه ټریکینګ نمبر آرډر نمبر موږ تاسو سیم ورکړي ولو، هغه مو د ویډیو په جریان کې درته ښودلي ولو. نو په دې رقم تاسو کولی شئ چې خپل ټریکینګ سیستم کسټمر ته په خپل شاپیفای سټور کې فعال کړئ. دا ډیر ضرور ده، یعنی 100% ضرور ده تاسو په سټور کې باید موجود یو فعال کړئ او ډیر په پروشاتو باندې ډیر مؤثر تمامېږي. که تاسو غواړئ چې زموږ د شاپیفای انلاین کلاسونه جوین کړئ، په همدې واتساپ نمبر باندې تاسو کولی شئ له موږ سره اړیکه ونیسئ. A to Z مکمل تدریس لایو درته کېږي ګوګل میټ له لارې، او د هر درس ویډیو ریکارډ کیږي، ویډیو ورکول کیږي، د پروژه تر پیل پورې مکمل سپورټ ورکول کیږي تر څو تاسو یو بریالي سیلر جوړ شئ. هله د سیدا ویډیو مو درته ګټوره تمامه شوي. تر بل ویډیو په لاس پرم ښه وخت ښه چاره.